bismillah rahman rahim assalam alaikum my dear students nan mazmun sara da prokaryote chapter na bal topic te chinu mile reproduction and bacteria mung de bacteria bare ke diri jati khabar kirli nan de reproduction bare ke khabar ka reproduction se to reproduction de to che paras ke dai organism de aw da khpal nasl se wa kawal shi da bachu pe da kawlo amal tamunga reproduction wa ha amal چې په کوم عمل باندې یو ارګینزم د خپل ځان په شان بچی پیدا کی دغه افراسیس تا یا دغه عمل ته مونږ وایو ریپروډکشن نو ګوره بکټیریا او دا خصوصیت یا د بچو د اړولو د خصوصیت در چاره نه د لیونګ ارګینزم دی کنه نو تاسو یو بکټیریم زموږ سره لیونګ ارګینزم دی نو دا بکټیریا نه دا بکټیریا به هم خپل نسل سیوا کوي خپل بچی به راوړي اوس بکټیریا بیا په دوه طریقو باندې خپل بچی پیدا کوي دوه طریقې کومې دي یوه طریقه زموږ سره وی اسیکچوال ریپروډکشن او بله طریقه ده سیکچوال ریپروډکشن اسیکچوال ریپروډکشن دې ته ویل لکه فرض کو دا زموږ سره بکټیریا ده او دا بکټیریا په منځ باندې در شوه او د دې نه دوه بکټیریا جوړې شوې دیس از کالډ اسیکچوال ریپروډکشن نو اسیکچوال ریپروډکشن بکټیریا په کومه طریقه باندې کې هغه ته وایي باینری فیژن باینری فیژن نو په باینری فیژن کې به یوه بکټیریا زه بیا واپس جوړوم یوه بکټیریا به هغه به بالکل ځان په سنټر په منځ باندې نیمه کې چې نیمه کې نو دغې ته مونږ وایي باینری فیژن باینری مطلب دوه او فیژن تقسیم دی ته وایي چې دا بکټیریا به په دوو ایکول ډاکټر سیلس کې تقسیم شي او دا دوه بکټیریا پیدا شوي نو دې ته مونږ وایي اسیکچوال ریپروډکشن هغه د بچولو راوړلو سیستم په بکټیریا کې چې یوه بکټیریا په منځ باندې دوه شي او دوه بکټیریا ته جوړ شي دغې ته مونږ باینری فیژن وایو مطلب دا زموږ سره د اسیکچوال ریپروډکشن یو قسم دی لکه فرض کو دا چې اوس کېږي د فراسیس څنګه دا څنګه کېږي دا اسیکچوال یا باینری فیژن کې دا بکټیریا خپل سایز د یو نه په دوه سیوا کې لکه فرض کې دا ګز دی فرض کې دا دوه ګز شي دا بکټیریا به داسې اوږده شي دا نارمل بکټیریا دا وزن تقسیم نو دا ورسی وګل شي یو سټیپ دا شو په بل سټیپ کې بیا چې دا سکم جنټیک میټیریل دا غي نه جوړ شي نه کافی اني مطلب جنټیک یا ډی ان ا ریپلیکیشن وو شي نو نیم چې کوم کاپی شو زین ډی ان ا دل تراره کروموسوم او زین کروموسوم دې سایت ترانه په دې دوران کې وسه چې کوم داسې میمبرین دا به انورډ دنده طرف ته سي لګ رواني انورډ انسایډ دی سیټ پلان کې به رواني ها نو دا ورس لګ رواني رواني او په اخري کې به یو بل سره ملاو شي دا داسې ملاو شي نو دا زموږ سره دوه بکټیریا سیلز جوړ شو بکټیریا د شکل تقسیمي دا به نار د خپل سایز سره دا غنه به یو دوه سي اټ شي وګدا به شي بیا چې دې کوم کروموسوم دی ډی ان ا دا غي به ریپلیکیشن شي نو نیم کروموسوم یو طرف ته نیم کروموسوم بل طرف ته بیا به د دې سیل میمبرین په ورور دي دنه طرف ته زی دنه طرف ته وستو جدا شي نو دا د بکټیری جوړ شو د اسیکچوال ریپروډکشن نه علاوه اوس موږ وایي سیکچوال ریپروډکشن ګوره سیکچوال ریپروډکشن عام چې موږ کم په بایولوژي کې یا په کتابونو کې مشهور دی وایو نو د سی ریپروډکشن چې په هغه کې د میل او د پی میل د ملاوېدو ضرورت وي او د میل او د پی میل ملاوېدو ضرورت د دې لپاره چې میل خپل سپرم او پی میل خپل ایک دا ملاو کی ایک نو چی بیا پچی پیدا شون چی سپام او ایک ملاو چی دا زائگور جوڑ او دا دی زائگور نبیا نوی ماشوم جوڑی کلیر دی تا مونگا وایو سیکچوال ریپروڈکشن خب بکٹیری کی دا کیس دا سین عبدال دا کی لیک ماشومان دا کنپیوژن جوڑی گی چیرا پا بکٹیری کم میل پی میل شتے او پا پتی میل پی میل کی آیا آرگن شتے میل پیمیل آرگن شته کې نشته آی په دې کې سپرم انډه جوړیږي کې نه جوړیږي نو دا کې دې کې سم نه په دې کې جسټ د ډی ان ا ریکمبینیشن کې یو بکټیریا په بلې بکټیریا خپل ډی ان ا ورکي او دغه ته موږ دغه عمل ته موږ جینیټک ریکمبینیشن خبره اسانه ده دومره زیات څه پکې نشته کنفیوژن خپل ختم کوي چې په دې کې به میل پیمیل بکټیریا نه وي او نه به په دې کې میل پیمیل آرګن وي او نه به په دې کې سپرم او ایک جوړیږي په دې کې به یو بکټیریا به بلی بکټیریا خپل ډی ان ا ورکي خپل ډی ان ا بل لکه پرس کا د زموږ یو بکټیریا دا او دا بل بکټیریا دا بل بکټیریا دل د دې دا ډی ان ا دی نو دا ډی ان ا چې دا لګي دیل ورکي نو دا بکټیریا زموږ سره شو ډونر بکټیریا او دا ریسیپینټ بکټیریا نو چې دا ډی ان ا دل دی ورکو نو دلته کې د خپل ډی ان ا دی نو دا ډی ان ا چې کما د دن راغی
حجرام نو دا خبر دادا ما تو سو دایول چی په سیکچوال ریپروډکشن کې جنټیک ریکمبینیشن کی مطلب درې یو بکټیریا بل بکټیریا لري نه ورکی دا سیمپل خبره ده په بکټیریا کې دا سیکچوال ریپروډکشن نو وس چې دی بکټیریا نه دیل ته دا ډی ان ا راځي دا راځي څنګه او دا په سوتری پر راځي په دقیق باندې بخپل خبره کوم نو دی وی بکټیریا چې ډی ان ا دی بل بکټیریا ته راځي نو دا په درې طریقو باندې راځي یوې طریقې ته موږ ټرانسفارمیشن وایو بلې ته موږ ټرانسډکشن وایو او بلې ته موږ کنجوګیشن وایو نو د ټرانسفارمیشن ته ول وګورئ په ټرانسفارمیشن کې داسې چلی لکه فرض کو دا زموږ یوه بکټیریا ده دا یوه بکټیریا ده نو دلته کې چرته بل بکټیریا به دا زموږ سره د اوبو غوندې کې ماحول دی د اوبو والی بکټیریا فرض کې دي او دا بل بکټیریا ده او دا بل بکټیریا دی لایسیز شو مطلب دا مړه شو ٹھیک ده چې دا پسې طریقه مړه شوه کار څنګه مړه شوه د دې نه هغه ډی ان اے بار تر وتی دی که نه دا ډی ان اے بار تر وتی دی نو دا ډی ان اے به ډیپیوز شي ډیپیوز دا به راشي د دې ماحول نه د دې اوبو نه یا د دې ماحول نه به راشي دې بکټیریا ته به رانوځي دې ته موږ ډیپیوژن وایو ډیپیوز شو ته دلته کې اوسه دا خپل ډی ان اے دی بکټیریا نو دې پروسیس ته موږ وایو ټرانسفارمیشن لکه د دې بکټیریا بل بکټیریا و مړه شوه د هغې نه ډی ان اے پاتې شو هغه ډی ان اے دې بلې بکټیریا ته واخلو نو دلته کې ګوره داسې تاسو دا کومه مړه بکټیریا دا خامه ختمه بکټیریا دي زموږ ډونر بکټیریا ویلی شو او دې بکټیریا دا ډی ان اے واخیست نو دې ته موږ ریسیپینټ بکټیریا ویلی شو د دې په باره کې کریپت ایکسپریمنٹ چې کوم دی ما په دغه کې کړی دی په بایولوجیکل مالیکول کې نیوکلیک ایسیډ کې نو په هغه کې د فرسٹ ایئر بایولوجي کې اور ان چې کوم بایولوجیکل مالیکول نو په هغه کې داشته گریپت ایکسپریمنٹ په دې باندې کړی دی په هغه کې ځان لوګ لري بکټیریا باندې خو جسټ په دلته کې د خبرې ترانسفارمیشن څه ته وایي په دې پسې بیا بل دی ترانسډکشن په ټرانسفارمیشن کې د وی بکټیریا نه بلې بکټیریا د چټې نه څنګه لړ هغه تاسو پته ولګېدا اوس په ټرانسډکشن کې هم زموږ سره د وی بکټیریا نه ډی ان ا راځي او بلې بکټیریا ته راځي لکه پرې کې زموږ سره بکټیریا دا ډونر بکټیریا شو ډونر بکټیریا دا به خپل ډی ان ا ورکې بلې بکټیریا لا او دا بلې بکټیریا شو نو زه به دې بکټیریا ته ویم بکټیریا ا او دا بکټیریا بی دا ریسیپینټ بکټیریا ده او ریسیپینټ بکټیریا کلیئر دا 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 بکټیریا خپل ډی ان ا دی لور کوي دا څنګه ورکه په ټرانسډکشن کې دی ته ګوري دا بکټیریا ا چې کله بکټیریا بی ته خپل ډی ان ا ورکه نو په دې کې به دریم کس استعمالیږي دریم یو کس په هغه په دا کردار ادا کوي او هغه کس تاسو ډیر ښه پیژني چې هغه دی بکټیریو پیج وایرس دا ډونر بکټیریا نه په دې باندې بکټیریو پیج وایرس راغی کینس لیټ سپوز دا وایرس دی دا وایرس راغی چې دی باندې کېناست نو دی بکټیریا پیج وایرس څه چلو دا خپل ډی ان ا راګوزار کو دلته دا زموږ سره شو د دغه ډی ان ا د چا د دی بکټیریا بکټیریا پیج وایرس او دا وایر دا ډی ان ا پکې د دی بکټیریا خپل ډی ان ا نه نو دلته کې وځي چل نو دلته کې وځي چې چلی چې دا ډی ان ا کنټرول دی بکټیریا ټول سنبال کو او دلته کې په دنیا ډیر شی بچی جوړ شي د بکټیریا پیج وایرس بچی به جوړ شي لکه تاسو ډایرکټ جوړ کوم دا جوړ شي کلیئر دا ډیر شي جوړ شو تاسو ته پته را پدی وایرس کې خپل ډی ان ا هم دی خپل ډی ان ا دا تور کلر والا پکې وایرس دی خو دلته پکې د بکټیریا وایرس ډی ان ا پکې مشته دا نو په هر بچی کې د خپل ډی ان ا هم شته او د بکټیریا ډی ان ا پکې هم پروت دی خانو چې کله دا بکټیریا مړه شو لایسس دی او شو نو دینه ټول بچی راووت زبر دلته دا یو غټ جوړ کوم لکه دا یو بکټیریا پیج وایرس ماشوم چې کوم بچی دا غداري و جوړ شو نو د پدې جسم کې دا نسو غري خپل ډی ان ا از ویل از د بکټیریا ډی ان ا پکې هم دی کنه په دې گرین کلر باندې دا شونګ چې تاسو پکې بیا پراخ کول شي دا گرین کلر ولې د بکټیریا ډی ان ا دی دا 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 وایرس پوسټ ورټیږي بالغ کیږي ممزانه به بدمارش جوړي او دا به راځي اوس په دلته په دې بی بکټیریا باندې کوي په دې ریسیپینټ په دې بل بکټیریا باندې کوي نو دا وایرس راغی دا شو زموږ سره دا وایرس
او د دې وایرس سره د پزر څخه وړي نه وسه ریکمبینډنت ډی ان ای وسه کنه مطلب خپل ډی ان ای او د بکټیریا ډی ان ای وسه دا ډی ان ای راغی نو دې بکټیر پیج وایرس چې کوم ډی ان ای دی هغه خطر گزار کو هغه بزې د شو ملک پرس کې دای را گزار کو چې دای را گزار کو نو دوتا د بکټیریا ډی ان ای دا تر روان دی دا گرین کلر یا تور کلر ولا زبوه درګه دی بیا بدل کوم ته پته ولګي دا تور کلر ال ډی ان ای دا چا دی دا د بکټیریا ډی ان ای ټیک شو چې دی وایرس دا دی د نو د سپروتو د تر راغی دلته دی بکټیریا تر ورته نو دی بکټیریا دا کومه چې مړه شو شهید شو دی بکټیریا خپل ډی ان ای دی بکټیریا تر ولګو خو تاسو ته مو چې په دې کې با کردار دا کار اوسو کدا کې دا بکټیریا پیژ وایرس کوي نو د سی پروسس چې پاک یو بکټیریا خپل ډی ان ای بل بکټیریا ته لګي او د هیلپ اف بکټیریا پیژ وایرس د سی ریپروډکشن د موږ ترانزډکشن وایي کلیئر خجر هم د ترانزډکشن له علاوه بیا زموږ سره بل پروسس دی کنجوګیشن په کنجوګیشن کې به هم یو بکټیریا بل بکټیریا له خپل ډی ان ای ورکوي لکه ډونر به ریسیپینټ بکټیریا له ډی ان ای ورکوي خو هغه کې به نه وایرس لاس کردار ادا کوي نه به هغه ډیفیوژن قصې کې به دي کې به بل قصې یا څنګه قصې دی وګوري دا دواړه بکټیریا به یو بل ته کلوز شي را نږدې به شي دا را نږدې دي کنه کلیئر ځای لګي خر را نږدې کوم بلیږي په دې سیکشوال ریپروډکشن کې دا بکټیریا بل ته را نږدې شي نو دلته به کې د دې بکټیریا دې بکټیریا په منځ کې به یو بریج جوړ شي یو پل شان کلیئر ده آپ بریج پل ته موږ سایټوپلازمیک بریج وایو سایټوپلازمیک بریج او دې سایټوپلازمیک بریج ته موږ بل نوم ویل شو کانجوګیټډ ټیوب کانجوګیټډ ټیوب کلیئر دا جوړ شي نو پرس کا دلته چې دی بکټیر سکم ډی ان ای د خپل ډی ان ای دا او یا دلته کې زموږ سره کوم پلازمیډ دی پلازمیډ دوی هم کوم ډی ان ای سرکولر ډی ان ای دلته پدې کې دا هم زموږ سره دی خپل ډی ان ای دی نو دلته کې دا به د دې پر اپلیکیشن وشي د دې ډی ان ای دا به کولاو شي دا سرکولر ډی ان ای دی دا به کولاو شي چې دا کولاو شي نو مطلب دا به د شي داسې نو دا ډبل دی یو به دلته پاتې شي یو دلته پاتې شو او یو د دې پیپ په مدد سره یا د دې ټیوب په مدد سره راوخه دی بکټیریا دا دا هغه بل لاغې دلګي نو دلته کې به دا بیا ځان سرکولر کی او ډبل بکی کلیئر دسی او دلته به دا ځان سرکولر او ډبل کی مطلب دا خپل ډی ان ای دې بکټیریا ته په دې طریقې قابل شو په کومه په دې بریج باندې د دې پول په مدد سره دالته ویل شو دې بکټیریا نه دې درغه په دې کې پتا چا دې چې دې کې به دې بکټیریا یو بل ته کلوز راځي رېز کیږي با او دې په منځ کې بس یو پول شان جوړ شي هغه پول ته مونږ کانجوګیټ ټیوب ته یو تا سایټوپلازمیک بریج دوی نو دې بریج یا دې کانجوګیټ ټیوب په مدد سره د دې نه دا ډی ان ای د ایسره لا دلته راځم دې ته مونږ کانجوګیشن وایو نو زه امید کوم چې تاسو به په ریپروډکشن باندې چې کوم ټاپک وو د بکټیریا باره کې به تاسو پوه شئ ان شاء الله بیا به په نیکسټ ټاپک ملاقات کیږي. Thank you. Allah Hafiz.